بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. أما بعد، قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: المرء مع من أحب، أو كما قال عليه الصلاة والسلام: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم عليه. اللهم صل وسلم على النبي الأمين. اللهم صل وسلم على النبي. واجب القدر. حضرات ملمنو آوددي جامعہ محمدیہ زنگلی نہر زمونگا ددی مدرسی گوانڈینو عوام و خواسو سور زباد د حرمین و شریفین و سفرنا دراستنی دون بعد داڑن بی خطبہ دا اللہ جل جلالہ دی استاسو زمونگ دا ٹولو دامین او محبت دخپل رضا دا پارا اگرزی. محترمو استاسو زمونگ سرا رشتہ یو روحانی رشتہ دا، دا یو عقیدوی رشتہ دا، او عقیدوی رشتہ کی کل کل بیا سرے دا زوی محبتم پریدی، دا مال محبتم پریدی، او دا سی وقت راشی چی آغی باندی دا خپل محبوب عشق دمرا زورا ورشی چی دا جیهان طول محبتونا تیلاندی شی. نمعززو زمونگا استاسی حقا رشته دا چی دا دی رشته نسبت امام الانبیاء تاجدار حرم جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سردے دا یوڑی را قوی رشتہ دا آو دی رشتی تا یو رشتہ من رسی گی. محترمو دا سردار کونین نسبی رشتہ آغا دا ابی لہب سروا، ابی لہبی دا پلار سکنے رور دے، او ابی لہب دا سردار کونین پا ولادت باندی سیبہ وین زازادہ کڑی وا، او دا حضور علیہ السلام چکلا دا غخپل رسالت کم الہی پیغام چا اللہ ورطا او فرمائل قم پاس ایز ما محبوبا او دا خلق تزما خبر او رسوا زما دا وحدانیت، نو اغا نزدی رشتدار او نزدی ترا رنبے انکار اکو بیائی سردار کونین تا ازار اکو خیرے ورطا اکڑی چه تا منگ دسی خبر تراجم اکڑو. اللہ رب العالمین دا خیرو جواب دا پیغمبر دا خلین ورنو کو خپل ورکو. اللہ پاک تبت یدا ابی لہب و تب، دا غا رشتہ دا چھ دیر مقیم و محکم رشتہ دا، خو ابی لہب پی ایمان تا دی رشتی اون رسولو.
او ابو طالب صاحب د علی المرتضی پلار دے او د سردار کونین فزات باندې دمرا عاشق دے چې حضور علیہ السلام دول سکالو پوری بزان سر سملول یو زلی چا ورته ویل خود ځان نه جدا کو وس غړت وی قسم بی دی پلات و منات و عزاوی که دزان نجدا کولی شو لیکن چه کلا عقیدوی رشتا راغلا غتر کلا نو دا نبی علیہ السلام حقی رشتی ور تبیا هم نجات ور نکو نو معلومی گی دا چه اهم رشتا اغا دا عقیدی رشتا دا چه اغا دلتم پیدا ناکا دا قبر کم پیدا ناکا دا پا حوز کوثرم پیدا ناکا دا او دا جنت پا دروازه که دا دخول دا پارا غط زریعا ام دا غدا نمحترم از منگا استاس دا غرشتا دا دا دی پیدا با آخرت کی گردل دا دنیا کی حس نمیلاوی گی آنکا چالا دا دنیا پا مخ باندی سا عزت دا دعا پا ملاوشی نوی با خودی را غط فیدای علت دا دی وجنا نظام الدین اولیاء دا دیر لوی ولی تیر شوه دا دی یو مورید دی اللہ دی منگو تاسی دنیکان و اولیاء و موریدان اگرزی مولانا محمد زکریا رحمه اللہ نور اللہ مرقدهو اغفظ ایل ذکر کی فرمائی چی نظام الدین اولیاء دی اخپل مورید سر انتہائی منوا و دا موریدم انتہائی پا دی اخپل مرشد باندے دمین انتہا کرے و بس ختم ہوور باندے او دا خو یقینی خبر دا ازمانگا حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ دا دیوبند شیخ العرب والعجم تا اخپل شاگردو فرمائل حضرت شیخ زما زرکی او شک دے وی سلی بچیا وی زبا تال سمر گرانے ما ناغور توی چی بچیا دا دا خپل زرنا تا پوستو کا ناغا ورتوی چی جیب پما خودم را گرانی چی زویم چی تابانی خپل طول مال او زان عرص قربان کم وی ام دک رنگی زما دا خوانم دروالا دا کی دینی چی دیو طرف ندی مینوی او بل طرف ندی سم نوی نا چی سرنگ دستا مینوی دا سی بد مقابل مینوی نو بیا نظام الدین اولیاء رحمه اللہ وی دی مورید تا دیر زیادہ توجہ کرن دی مورید وردل چی حضرت ما تا دعاو که چی ما تا خدا پاک دا حرمین سفر را نصیب کی اللہ دی زمانگا استاسی دا حرمین شریفین سفر نصیب کی آو حرمین شریفین دا اللہ نغاری و دا گوری پا زید دروش شریف باندی ملاوی کی گوری زید مال اغید پار دروش شریف تی سمر درود وی انشاءاللہ زر با دی گوری سکال معرفات کی بیان کولو یو کس را نزدی شو ما تیو استاد جزی اوپی جندل ماول چینا نالوس ټول ملګری ونو زبتا سو په جن ماته وچ حضرت تاسو په خبر کې بیان کولو او تاسو خبر او کړ چې کسو په نبی علیہ الصلات والسلام روزانه زر کرے درو شریف وای نو ان شاء الله خدای به موږ سره په عرفات کې یو ځای کی نو وی جړل وې دا هغه شپه نه ما په خپل کور کې په بچو باندې دا لازم کړه چې هر شپه موږ درو شریف لوستلو او وی قسم درته خورما چه منگا سو کالا داخله کرده و خود منگ داخله بنا منظوری دلا خیلی ری پیسی راست روی خوکار مکی دلو او جو درو شریف دو برکتمو پا موبیل باندی اللہ رب العالمین بیا کار برابر کوی ما تا مکوروالا خاندل چه دا سرنگ چل ده و ما جدا زمان دو پیسو کمال نده دا کمال دو درو شریف دو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ دیو جنا امام سخاوی رحمت اللہ علیہ و قول مولانا زکریا صاحب رحمت اللہ علیہ فضائل درود کی نقل کرے فرمائی چھ سوک زیاد درود ہوئی نو دید دا یقین سر اس آتی جن کی بد نبی علیہ السلام در روزی ملاقات نصیب کی گی او دا مرگ نباد با حوز کوثر کی دا نبی علیہ السلام دا شفاعت او بملاوی گی انشاءاللہ نو درود شریف دا دا زان دا پارا وظیفہ او گرزوئی او درود شریف دیر دیر وائی دیکھ دیر لویا کامیابی دا دا دنیا او دا آخرت دوار خوشحالی پکی دا دکہ درود شریف او دا سے عمل لے چھ دارت کی گی نا نظام الدین اولیاء رحمت اللہ علیہ ورطوی بچیا سرنگ دعا در توکم ورطوی حضرت شیخ دا سے دعا را توکو چھ اللہ پاک مال را کی دولت را کی واللہ میں دا جانان روزی تا اور سی
اور تبھی بچیا پمال سکے دیر خلق تا اللہ مال ور کی خو اللہ طاقت دتلو ور نکی او دا مون تم تجربو شو دیر خلق ام دا سے اولی دل لو ای مالدار خلق لارل بس دا دنیا دا چا جائی گیر نرے دا دا چا پس انتقال نرے دی دنیا گڑیر خلق گرزی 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 مرگ راشی بس سلسلہ ور تا ختم کی اللہ دی زمانگا استاس دا مرگ نباس سلسلہ نا ختم کی دینا خو پوئی گئی گا نا امام غزالی سے بوئی چھے لاواری سا سوک دے چاگردان میں تپو سکو بچو لاواری سا سوک دے چھے آگی دنیا کی وارث پاتی نشی زمانگون دیو دنیا پرس ور توئی حضرت شیخ چھے چا بچی نئی وہی نا بچی ادا جواب سی نا دے چاور دولی جی چھے آگی نا رستو خاندان کی دا سے معتبر خلق پاتی نشی وہی نا بچی ادا جواب سی نا دے وہی لاوارث سوک دے وہی اغا سوک دے چھے آگی نا بعد دعا زی پاتی نشی صدقہ نوی دا آگی نا بعد دا علماء و محبت نئی دا آگی نا بعد دا علماء ازازت چکال حجلت چالے گلے ہم دا چاہ دا پارت تلے ہم پو ممبر ناستیم واللہ العظیم چھے آگی زمان مینی تا دمر ترجیح ور کرے وا قسم در تخرم چھے دا آگا با دا بچو نا ناراض شو نو بچو بے مات المولی سے ستا خبر منی زمان دا وجہ نا بے قسم ماتا ولو ویل دری روجی با انی سم دا مولی سے خبر نشم ماتا ولے خان اکبر جی سے برحمت اللہ تعالی علیہ رحمتا واسعا او مینی دمر غالبا وا پروس کالی چاگا وفات شو نو ما چھے توافی زیارتو کو ما تا چانو ویل جی تو وردت نفلی توافو کا نو چھے ما توافی پرزی خلاص کرو ان بے تواف می نفلی اغت پارو کمالی یا اللہ پروس کالی خدای دے دیت سواب دا خان اکبر جی سے برحمت اللہ علیہ روح تورا سے اللہ بچی لے دا طاقتور کو سکاری منگلا تولا داخل اوکرا و اللہ دا غید پارا حج بدل اللہ دی قبول و منظور تو فرمائی دا مینوی علماء سرا نو اس بے بچے بے یدی خوی ورز بے یدی منگ پا تول سفر دا حج کے با چھے تاو بشو را تاو بشو اے رزما یورو رو دعا ورتو غاڑی معزز علماء دلتا دیم دلا سنی سی آخرت کی با دیم دلا سنی سی کہ دلتا دا علماء سرا بد بینی بد اخلاقی بد تمیزی ایس دا مو ایچ ما بخود جنت تبوزی زنویم امام زین العابدین رحمه اللہ کوفہ کی خطبہ ورکولا امام زین العابدین تے سرے راغے ورتوئی چی اے امام زین العابدین تز ماڈیر بدشی امام زین العابدین او خاندل چاہتے تپوس کو حضرت تا ہو خاندل وی بس دیخ پل خبر ختم کرا چاور دوری دا خوڑی تحجد گزار رہے دین اشپا کی قیام اللیل نہ قضا کی گی آو دورز تلاوتو نہ کئی او مال دا خود پلانا لگئی امام زین العابدین فرمائل دا با دنیا نا منافق زی چاور دوری تحت سوے وی باس چھ دا چاہ دا علم سر اورانے پیغمبر علیہ الصلات والسلام وی داغی اعمال دا سر نبر نزی لان دینا غرزی نو کئی دی اعمال کن دا سی او شکین سانو آغد دا پسیشو ہاں ہاں دے لارو حرم تا دا چاچی امام زین العابدین تا ویلو زمان بدشی حرم تا لارو بیت اللہ شریف تا ادرے دو وی دا خلق سکے آسی دی کوٹی نا تاویگی را تاویگی دیکی سدی دیکی سدی یو ذری اول دا خلق واسی لیوانین دی پدریم ذری چوی ورے سر پہ اگرزو ملتا وفات شو مر شو لارو ختم شو عام طور سرا چھ پہ حرمینو کی کم زی مرشی جنازے پہ حرم کی کی گئی امام دا حرم تا خوب تا امام زین العابدین راگے ورتویل چھ زمان یو دشمن راگے لے گورے سبال بے جنازہ نکے تول مڑی پراتے دی دائم چامنس کیا چاولے ہو پاغی باندی یو کاغذ را پریوتلو دا اسمان نا امام تاوی علی شو چھ دا اغا کس سے دا دشمن دا یو عالمو فلحاظا جنازے نے بہر کا نو ٹول مڑی پراتو دا خبیصی تے مار بارو ویستا دا یاد ساتے بیا کہ بیت اللہ کیم در تا مرگ راشی بی ایمان بزے نو دو علماء سرمین دا عبس نوی چاچی کڑی جنت تے زیرے دا زمان مرگرے چا خوب کی اولی دلو چی حضرت سنگر آگلے تخو منا کی گرزے و یاو مولی سے زمان دا پارا حجو کو
خزر اغلی مچ هغه سره مبارکی وکم دغه یاد ساتی ان شاء الله بیا غیر دغه نه بیا الله رب العالمین خدای دې زمونږ استاد سے مال زمونږ ځان د دین د پاره په حقانی علما باندې خرچ کی علما داد الله رب العالمین نے زبین دی گورے پیغمبر علیہ الصلات والسلام فرمائی چ سوگ ما سر مین کی علماء سر د مین کی او فرمائی چ سوگ ما سر دشمنی کی زما د علماء سر دشمنی کی سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ فرمائل یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علماء استاسدی نبی علیہ الصلات والسلام حسین ابن علی تے اشارہ اکڑا ورتوی اے ابو بکرا اے دغاری سور یارا تا تا دا حسین او زما د مین انتهاش تا اغوی ما سر او خزولو چی یا رسول الله ما لا پتر لگی چی ستا دا غصر دا مین سمر انتها دا وی فرمائل زمان با چی سمر علماء دا اما دا امت رازی ما تا با هر یو علم دا حسین ابن علی نزید گرانوی لچه زما دا علماء سر مین کئی ما سر مین کئی او چی ما سر تعصب کئی بعضی خلق دیر نیکان زانتا ہوئی عبادت گزار زانتا ہوئی خجب کانٹرول کی نوی جب بے گٹوی اللہ دی زمنگا استاد سے جب بھی کنٹرول کی شیخ صاحب رحمت اللہ علیہ و شاگرد را سرا مسجد نبوی کی ملاو شو چراغاڑی و تو پجڑا شو ما تو شیخ صاحب رحمت اللہ علیہ بدل کلا کلا کے ناس تو وی ما تو یو دا خبر کولا چ اللہ رب العالمین دے من دخل استادانو دے بے ادبی نہ وساتی شیخ صاحب رحمت اللہ علیہ وی غبر دا خبر کولا وی بے فرمائل چ دا دی امام مالک رحمت اللہ علیہ قول دے نو دی وجنا معززو دنیا کی کسوک مدینہ منورہ لی دل غواڑے نو پا جانان درود وائی او کسوک پا قبر کی زان دا سوال او جواب نا پاسان اخلاص ول غواڑے نو دا علماء سرمین کوئی دا علماء ادب کوئی نو حضرت مولانا زکریا صاحب رحمت اللہ علیہ لکلی وی نظام الدین اولیاء تا دا شاگرد راغی ورتے او فرمائل اے حضرت ماتا ما دعاو کچا اللہ رب العالمین مال راکی خداوند متعال میں مدنی منور تبوزی ورد او فرمائے اے بچیا مال کی تلل نشتا مال دولت کی مدنی منور لی دلینش اے دو خد بندہ د جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فذات اقدس باندی درود آیا اللہ رب العالمین بدرا روان کالتا دلوی قافلی امیر اگرزئی آب حضرت لگے دے درود وائی کلچ کال راغے باچائے وقت سوار لس کسان انتخاب فرمائی لو چے سوار لس کسان با بیت اللہ تلے گما دے راغے حضرت فرمائی حضرت دا باچا انتخاب دے ورتوی اے بچیا دا باچا انتخاب پرے داستا انتخاب بگا جناب رسول اللہ کرے دے ما تا نبی علیہ السلام جو زما دا عاشق را اولے گا باچا باندے سکے دا باچا انتخاب پکے سکے ستا انتخاب دا دوالو جہانو سردار کرے دے حیران شو باچا دا سور لسو کسانو انتخاب کرے علکہ دید پارا اس دا امیر ضرورت تے نظام الدین اولیاء تے خبر راولے گلو چھ منگتے ہو کس راکا آورتا ہوئی ما سر کس نشتا بیاورتا ہوئی دا مورید ورتا ناستے خدایا تو خزما انتخابو کا ورتا کانا زدتا بار بار ہوئے موقع دا ہوئی چھ ما تا کس راکا اتا ہوئے کس نشتا خزویم زمان گوندہ گرے رزیت ور خطاو چھو اس رانا دا چانس اخوا دی خوالش نظام الدین اولیاء رحمت اللہ علیہ ورطا اگر تبیا ہوئی حضرت ما تے ہو کس راکا وینا ما سر کشتا لینا دے ورطا ہو فرمائل چھتا دیر ارو مرو کوشش کے انہ سبا راشا بچے وقت حیران دے چھ خلق راضی نمون راجع مکی منگ دیتا راغلو خپل زان انتخاب نکے ندو شاگرد بچی انتخاب ہوکا نظام الدین اولیاء رحمت اللہ علیہ ورتوی او عزت دا سے قافلی سر سرے نکو ما چھ انتخاب دیو زینوش تا سبا راشا بے بگورو سبا راغے چراغے ورتوی حضرت سرے پکار دے منگل بیو کس ضرورت دے قافلی زکا دیر حجیان سکا لی اللہ دی رحمو کی
1500 حجیان په یو بلډینګ کې پراته وو. آخری ورځ باندې ماته مرګره راغې مولوی صاحب مالجه وي په 1500 کسانو کې په 800 کسانو دم راغله. دې ځنه خو جزي صاحب دا سیرې ورته موږ ورچو لکه د قرباني ساروي دا سیرې ورچو پنځل لس گاڑی وڑان دیو پنځل لس رستو ها هو ها هو اجي صاحب روان دیو می خالا لکاو گڑا لال کاو اجي صاحب روان دی بس اجي صاحب چلار شي په یو تو نه ال تبیا اکثر دازي شوی بیت الله ته ځان رسوله طواف کړي بیتله کپڑی وستلی دم پر راغله. اے ګوره علم دا هر عمل نه وڑان دی دا علم زده کول فرض دی. ته چې مانزل راضی د مانزه علم بس دکې د مانزه علم سره او دست دی غید پارا پاک جامی دی غید پارا پاک بدن دی غید پارا پاک مکان دی غید پارا غید پارا چې کوم دستا په پاک او ابو او دست کول دی به مخ قبله ته کول دی دا ټول دی باندې بد مانزه علم راول به بمس کې نمن حج ته زو سلور لګه داخله کو خود علم ایس درک نه لګي وې زمرا انت چې چا سکول هغه تم کوا نو انت خلق ارس کوي اما کی سب سکاله خبره کولا مکی زبو یو کسرا تراغه چی جی مون کو چی ماس په بازیګر مانزه نه بعد توافونو کو به نفلونه کو او ما وځه چی نفلونه نکیږي زمون په مذهب کې نو مکی سے بیان کې خبره کولا و یو کسرا ته ولیکل چی جدا ټول خلق یې کوي نه ما چې دغه حال دستا دا ټول خلق به ارس کوي نو تاسو به خپل مذهب په نقشه باندې حج کوي دیو جن معزز علم ورته ضروری چې علم نه نو باچاری رو خيار سړیو چې دا سور لسو کسانو لپاره مولا نه نو دا بس کوي بیا سبا راغې ورته جی مونږ ته سړی راک ورته وی سړی درک موي آو وی خدا کسته خود دی بچی دلته کور کې پاتې کی دا غوی د پاره د بیت المال نه وظیفه مقرر کا ورته ویلې حضرت دا خو آسان خبرو پرون به دکړې ویل نه پرون تا سره زړه کې قدر نه ونن ستا په زړه کې قدر کې وتلو چې د عالم نه بغیر کشتی د ژوند نه چلیږي دا مې ستا ذهن کې دا خبره دردانه نکړه ستا ذهن کې دا خبره نه وه ته په نشه د دولت او د حکومت کوي ما درته وویل چې د دنیا نظام دا د عالم د چلولو نه بغیر نه چلیږي دا ټول نظام به علما چلی عالم نه ستا سنزان بنئی عالم نئی ستا دنیا کی جاز به حرکت نہ کی عالم نئی معزز و تاس گوری برما کی علماء نشتا صح حالے لس لس مسلمانان دو بوجن د برما اندوان راشی اغي ورت پراتی اه نشی کولے ولی چې د جهاد جذبا ال تعلیم بیان نشتا عالم شتا دینا عالم نشتا دیو جن گوری د علماء د حیات دعا غواړی وای خدای د علماء او حفاظت وکا کما دنیا کې کم ملک کې بخارا کې علماء ختم شو نظام ختم شو علماء نه نظام به التبیا د مسلمان په طبیعت نه چلےږي په ایمان وای نمرود لوی ظالمو فرعون و فرعون ذل اوتاد لوی ظالمو وشاهد و مشهود اگر کس خلق اورونو کند لغورزول ورته بناستو هغه لوی ظالمو لیکن د برما اندوی او د برما بدترین کافرانو هغه ټول د ظلمونو نقشه ختم کړه داسې یو نقشه یې جوړه کړه چې جهان ورته حیران دی امین وجه دا ده چې برما په خوره به عالم ونه ګوري د برما په خوره عالم نشته عالم دې سره د عالم فکر وي نو باچا یو وخت ته نظام الدین اولیا دا خبره وردننه کړه چې د عالم ضرورت دی او کته چې زما دا بادشاہی دا او نظام دی نظام د علماو برکت دی کتا سره علما شاته نه ولاړ ستا بادشاہی بنه چلیږي بادشاہ اومنل به بچ بادشاہ ته کلم سختې راتللا نظام الدین اولیا ته براتلو چې کله قافله روانه شوه بلا قافله رواني ګوري خو بازی قافله وی چې دا چا د پاره استقبالیه کیږي الله دې موږ دغه سه قافلو کې کال په کال باندې بوتللې بازی قافله والا وی را رواني نیمه لاړه کې ورته وي مرزا نظام الدین اولیاء رحمت اللہ علیہ تا شاگرد آگے ورطوی حضرت روانے گمان اے دخدے بندہ روانے گی خویات ساتا چکلت احرام اتڑی درکات منز کے اجی چکل احرام وانچے احرام زان نتاو کی بلا کپڑا پزان بانگر آوانچے دی درکات دے احرام منز کے ورطوی اے بچیا چی کلت درکات دے حرام منزو کی نو پس سجدہ کی با اللہ رب العالمین تا کلچت سجدہ اولگے اللہ رب العالمین تا با
فسجدہ کی دا دعا دے رکے ربے رب ہب لی من لدنکا ذریتا طیبہ رمبے بدا سجدہ کی اولولی خدایا چی ما تحبکا اولاد صالح ولی ابراہیم علیہ الصلات والسلام چکلا دعا غواری فرمائی یا الہ العالمین خدایا ما امام گرزوا او یا اللہ زمان بعد زمان بچی امامان گرزوا ندا مسئلہ دا تب ادا سوچنے گے جو خدایا زمان بعد زمان بچے کروڑپتی گرزوا کروڑپتی کا جب بے غر کی خدایا زمان بعد امام واپس گرزوا رمبے غٹ فکر یعنی دا مو جس سلسلم واپس زمان دمر نباد قدشی نا رمبے دا دوائم دعا بدا غواری یا الہ العالمین زستا کور لدرزم زد ابراہیم خلیل اللہ قبلی لدرزم ز اغی بیت تدرزمان اغی کوٹی تدرزمان چد اغی دیوالونا د ابراہیم علیہ الصلات والسلام د پیدا کے دونا اتزر کال اوڑان دی پا یاقوت و زمروت باندی اللہ را اوچت کریو د بیت اللہ شریف دروازی تا مخامخ دا دیوال او د دی شاعت دیوال د دی دوارو بنیادون د جنت پا یاقوت و زمروت باندی را اوچت شوی دی دیو جن بیت اللہ شریف خو بیت اللہ شریف دی اے بچی ادا دعا با اغاری چی خدا آیا اگی کوٹے تزمان چی داغی دیوالون پا یاقوت و زمروت باندی سنبال دی نو یا اللہ زماسترگی او ستاکو زماسترگی اللہم صلی و صلی و معززو اولیاء دا ہوئی نظر دانوی چخپو کی لگیا دیر لری نظر غرزی بچے دے ابراہیم خلیل اللہ قبلے تزی حقیقن خانہ کعبے تزی چے دے ابراہیم خلیل اللہ لختی جگر پکزان علالی تا تیار کو بچیا خوب گورم علالوم بدے سارے صدا بچے وردانہ ہوئی چے پلارنو اول خودی مساپرے باندی زمان بیڑا گر ککڑا لس کالا دی پدی ڈاک کی پری خودو ترانا لار پلارا زماو د مور سره د خدای نه ما سیوا بل سوکو پلار هغه مسافری دی را باندې وګاللا چې اوس زما عمر دی اندازې ترا او رسیدو فلما بلغ معه سعيا قال يا بني اني ارى اوس راته اے بچیا لالوم دی دا ورته نه وای چې پلار دا وشو دا وشو نه مور اوازونه کول بچی غی کې پروت دی ابراهیم علیه السلام ورته وی لاړم درنا دی ورته وای چالا دی پری خودو اے ابراہیم خلیل اللہ نم دی چاہتا پری خودو دا خدا سے زیادے چھ دلتا آبادی نشتا دلتا سنشتا دا باچا لروا دا خلیل اللہ بی بیشوا ندا ملنگی کچکول واغستو غارتا باس دا باچا لر پا محلاتو پی اسے دلا خوش دا خلیل اللہ تا برشو نراغ دا سی دشتی تا چھ ناو سر پلارشتا و ناو سر مورشتا نو بچیت گورے آگے کوٹی تا روانی نو خدای لبا خڑے رو جاڑے او بیا چھ پٹول لارزی نو بچیا سمر چھ در نکی گی درو شریف پا جناب رسول اللہ وایا ولی چھ تدا سی عظیم عبادت تزی نو تب ازان نوڑان دی درود اولے گی نو اللہ رب العالمین بستا تلبیا قبول کی نو چھ دی درو شریف لوستو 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 نو چھ کلے آوازو کو لبیک اللہم لبیک زحازرم یا الہ العالمین زحازرم یا اللہ تاثر شریک شتا دینا یا اللہ تعالی را حمدنا و سناغانی دی یا اللہ تعالی را بادشاہی و حکومت پہ یا اللہ تعالی را شریک نشتا کلچ دادرم آواز ویستلو جواب ور تراغ ور توی اے زمان بندہ ستا دا وجہ نمی در آغلے ٹولی قافلے لبیک و حاضری قبول کرا دا قافلے والا او دشپی پنزل لسو کسانو خوب اولی دلو سوال لس اغوی دی یو دا دیں ورد جواب میں لو شو چستا سد دی یو کس دا وجہ نا اللہ دا ٹولو حجو نا قبول کرا
وجدادا چه دی په جناب رسول الله باندې درود لوستلو د درود شریف دا وظیفه وګرځوي مال باندې څوکم نشتلې ګوره په عزت باندې غواړي او خوندا کې چې په عزت ته غواړي الله رب العالمین دی مولانا بجلیګر صاحب رحمت الله علیه په قبر انوار را اوري هغه خبره کوله ځل ناس ته ما ته مولانا حج لتلل کمال نه دی حج سره غختل کمال دی دا مولانا صاحب خبره وا چو دی غواړي دا کمال دی زکا چې تا یو معشوق په عاشقانو کې حسابې کنا نو کمال دغه دی الله رب العالمین دی کو تاسو خدای نه حج غواړي نو طریقه می درته وخوذله په مال بس نه کوي درود شریف نبی علیہ السلام زید زید وای او دویمه خبر مولانا زکریا صاحب رحمت اللہ علیہ دا ذکر کړی دا چې هغه فرمای وای په سالنپور کې یو عالم هغه تخپل شاگرد راغې ورته ویل حضرت زما ډیر لوی ارمان دی چې زه د مدینه منورې د جانان په خوا کې ماته الله مرګ راولي نو داسې وظیفه راته وخایه چې خدای مې د جنت البقیع یوه حصه وګرځي نو وای ما وای هغه عالم ورته ویل چې بچیا درود شریف پا نبی علیہ السلام دیر دیر روایا انشاءاللہ خداوند متعال بدرتا اغا مقام او اغا عزت در نصیب کی چه کم تد اللہ نگواری وی وقت مرک چی راگے دی بچی تول چی بچی از خزم حج تا اغی ورطل پلارا چه زوان وی برابر وی نتل و سوی ازم وی ما تا نبی علیہ السلام وی چرازا غوخت ایما وی ساری چا سر خبر اوکر قافل روانا و دیور سر لارو چه لارو حج نا چه فارغ شو مدینه منوره تا لارو او مدینه منوره که پس لورو مرد تو مرگ راغه او پس جنت البقیع کی دفن شو معزز الله رب العالمین هر یو عمل قبلی خود درو شریف او داس عمل دی چه دارت کی گی نا نکورونو کی درو شریف عام کی محلو کی عام کی مدارسو کی عام کی نند جماعتونو نا زمان دی درو شریف حلقی ختم شو لگه دی درو شریف خلق وی وی دا خو بس وی زانتے وی نا معزز و زانتے وی ما پا خلقوی او وی زانتا خوز کمال لده خلق ورطا برابر کا بچو تا او وی اهل و عیال تا او وی چی درو شریف کور کی وظیفه و گرزا وی در رزق تنگی دا نن سمر رزق دی خو طول خفایو او تاسی گو ری من خو ال تا خبری دلو دا بلامری خوار چا سر دی دا دا برما دا دی مسلمانانو حال برات للو حیران شم ورتا ماول حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ عمار رضی اللہ عنہ تو فرمائی عمارا واللہ العظیم چی بدل بدی اخلم بدل بدی اخلم دا یادو ساتا چی زبادی بدل اخلم او دا اغا چا چی استاد خور پا خیٹا کی اغنی زدن نکڑی دا زبا پا اغی باندی دا بیشمارنی زو گزارو نکوم او دا اغی یعون اس معاوینین با وجنم پیغمبر علیہ السلام دعا اکڑا چی یا اللہ کلم کفت حکی نو خدای دا عمر تورا دا خلق و دا بدنون نمحفوظ و ساتا عمر رضی اللہ عنہ چی راغے نبی علیہ السلام پہ لاسوا چو ورتو یا عمرہ راغ لے وی آو یا رسول اللہ پہ جڑا شو ولی جاڑے وی زمان پہ نظر اگا خلق را نغلل چی چا دا عمار دا خور پہ بدن کی نزد ننکڑے وا ما قسم خوڑلے و نبی علیہ السلام تو فرمائی اے عمرہ تدر غیرتی انسانی اللہ رب العالمین تا اغا خلقو کی راوستے چی قیمت پوری سمر کافران مرداری گی تا تا با دا ہر کافر بدلگی سواب لکلے کی معزز نن عمر نشتا چی دا برما دا مسلمانان حال تا پوسکی ازمان باچاہان دے اللہ دا بدستر گو ساتی آر یو دا بچ تسبیح چی خدای ما بچ کی دینا خدای ما تینا بچ کی ما تینا بچ کی ار سرے دا بچ تسبیح رہی اللہ دی اغا دا عمر او دا محمد بن قاسم او دا محمود غزنوی اندوانو بسر پرتکڑے وے کنن غزنوی جو اندے وے واللہ العظیم کسر پرتکڑے وے تاریخ ابن زیاد جو اندے وے انن بسر پرتکڑے وے ستا دا برما دا مسلمانانو سحال دے پا ایمانی ہوئے چھ دا یو کال معشوم اغیل دا بجلی شاٹو نور کئی منگ غیرت نرازی مسلمان دا دنیا چا دا اونکڑل چی یا اللہ زمان بدن دا پیغمبر دا سنت و خلاف دے زبرن بے بزان کی دا تحولات راولم زد جمع پابند نیم زبا جمع ترازم زمان گواندی ناراز دے اغا با پخلاکم
زبرم بے دخل زان ندین شروع کوم استاد دی عمل اثر پر برما کے مسلمانانو باندې پریوزی نو معززو د برما د مسلمانانو په حال باندې ما الته می سجو چلولو مرګورو ته زې په زې باندې مرګورو ته چلونو دا دعا صرف مګوي چې قجوري مواغسله او زمزم وب مواغسله روانو او خدا اللهم اجعله حجا مبرورا وسعيا مشكورا وذنبا مغفورا ما يوازى دا دعا نا دا دعا وكي چه يا الله دا برما دا مسلمانانو پا حال باني ورحمي گا الله که من تا خبر پادشانو زمن غیرت خو الله تا تا معلوم دي چه من دا کمی اندازه تکڑا خلقی خدایا که پا منزونی خدا تیرا اوباسو بیا غاڑ غاڑ منزونه با شروع کو که پا تسپو چلولی نو خدایا دا ورزی با یولا کرد تسپی اڑو خو جنگ تسپی نگواری جنگ تورا غواری پیغمبر علیہ السلام دا احد میدان کی زخمی شو اسلام دا پارا با زخم برداشت کے اسلام دا پارا با سفر برداشت کے پیغمبر حجرت کو تب حجرت کے تب دا اسلام دا بقا دا پارا دا مظلوم دا تعاون دا پارا با پزان کی دا زغری کرائی او گولی زغمی دا پیغمبر دا بدن نگاخون مبارک جدا شو او بدن کی یول اس کرائی دا نا دا زغری ورغ لی او تب دا اسلام دا پارا دا خپل پیغمبر نقشہ مخی تک دی اگر کمانڈر پا جہاد میدان کیو نقشہ جوڑا ہولا تب دا مجاہدینو کمانڈر جوڑے گی او تب دا پیغمبر علیہ السلام دا مجاہدینو دا پارا خصمانے والا ڈاکٹر جوڑے گی خندق کی یہ صحابی زخمی شو کانی سر او لگی دو نبی علیہ السلام ورتا سو پانی راواغستلی اگه او چکاولی او پاگی که لگ داسی نور سموادی او زیکرل داگی پخپو باندی او لگول ورتاولی زب چی خودی با دیخ پٹک کی اصحابی فرمائی واللہ العظیم پا یو میدار کی زی جیحات تاور اغلم زما پا هر زی گولی لگی دلی خو زما دا خپو بچ کی دلی وی ما چا تاو فرمائل چی کاش چی پیغمبر علیہ السلام زما پا طول بدن مانی پتای لگولی وی داسی پتای لگولی نبی علیہ السلام چی طول بدن می لگی خدا نلگی گی معززو نبی علیہ السلام دا جیحات پا میدان کی دا مجاہدین خصمانہ کولا ڈاکٹر ازان نجوڑ کو منگو تاسی دین دا پارا یو قربانی نشو کولے اللہ جل جلالہو دی دا برما دا مسلمانانو پا حال باندی ورحمی گی خداوند متعال زکا غوینن پا مخزمک باندی مظلومان دی اللہ دی دا غوین پا خور کی دا مجاہدین یو ڈی وبل کی جہاد چنئی گورے معزز گورے کافر ستا پا جمع دیر آسان راکی جی دا جہاد دا اسلام مرچا دا دا اسلام دا بارا تورا دا پیغمبر فرمائی علیہ السلام دا اسلام تاصلہ دا توری پا سورو کے راغلے ام دا سے نلے راغلے معززو قسم دے چھ کم قوم نا دا جہاد جذبت تلے دا اللہ جل جلالہو پاگا قوم باندی عیسیان او یہودیان دا سے راکی جولی لکا پا ہموار میدان باندی چھ ابو ورخی جی نو معززو خدای دی زمان پا ملکونو کی حکماو کی عمراو کی دی اللہ دی جہاد جذبہ راولی خدای دی زمان گا استاسی فوجونا دا اسلام دا بقا دا پارا استعمال کی اللہ جل جلالہو دی دا مظلومانو تعاون دا پارا دی اللہ زمان گا استاسی فوجیان زمان گا استاسی حکومتونا زمان گا استاسی مالون دی اللہ قبول و منظور و فرمائی او خاص کر دا برما دا مسلمانان دا پارا با دیر دعا گانی غواری معززو زکر پا منگ باندی حق دے او دا ارادہ ممم کردے انشاءاللہ اللہ رب العالمین دے منگ لدتلو اسباب محیا کی خداوند متعال مو دی دی جہاد پا میدان کی عظیم شہادت نصیب کی دی خدین غوارم آلتا میں دعا کردے چی یا اللہ خدای علی نعمتوں نے دنیا کرا کرل یو نعمت پاتی دے چاہا شہادت تے یا اللہ شہادت در نگوارو او خدای پا حق لارکی در نگوارو الہ العالمین منگا او سمرج زمان دوستان دی اللہ منگتول پورز دا قیمت دا شہادہ و دا جملین را پاسے واخر دعوان عن الحمدللہ رب العالمین اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلا سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم وصلی علی معززو منگو تاسے دا ٹولو دا سفر دا سی او سفر وی چی دا خدای پاک یو عظیم احسانو نو بیا دا دی قوم پا منگ باندی اغا دعا گانی اغا شامل حالو استاس دعا و استاس پا دعا و منگ التلالو منگ دا تا دعا گانی غوختی طول تا دعا گانی غوالو او خاص کر زمانگ بازی مقتدیان دا دی جماعت اغا زمانگ پتی جیسے برحمت اللہ لے دیر غریب سرے دا سی مظلومیت کے لارو
یو بچے او هغه تینه سمو دوړاندې شهید شو گاڑی وهلو بیا دی کړېدو د مرګ د شهادت د تم ملو شو ځکه نبی علیہ السلام فرمای زما امتی چې د ډېری بیماری نه بعد په کټ مړ شي دام شهادت ته نو الله دې شهادت قبول او منظور کی نور زمونږ نن د دې مدرسې یو رکن اول وخت دی چې هغه دره کې زمونږ د مدرسې په هغه وخت کې هیڅوکم نه و او د درې نه به هغې مونږ ته د کال تقریبا 7000 روپۍ چاندر رالیږله اغاجی صاحب حضرت میر اجی صاحب رحمت اللہ علیہ نے وفات شو دا نیکان خلق اللہ ور تخور زور کلا نو حضرت میر اجی صاحب دعانن ز خبر نو جنازت ور غلے بے اللہ دی مغفرت نصیب کی دا مدرسی ڈم بے رکنو او تقریبا دنن یعنی تریان میں او چورن میں خبر در تکم اغا وقت چ من سرا یو استاد دی ب من سرا تعاون کولو او تری را لے گلے وجب خان اجی صاحب رحمت اللہ علیہ اغا یو عالم مولانا درکه هغه به رالیږلو کله کله به راتلو نو الله د ټولو مغفرت نصیب کړي نور چې څومره مشران وفات شوي الله د ټولو قبرونه منور معطر وګرځي زه چې چا دپاره حج له تلم خان اکبر اجي صاحب رحمت الله علیه هغې دپاره هم دعا وکړي ټول څومره مشران چې وفات شوي اله العالمینه چې د چا نومونه مونږ ته یاد دي یا یاد نه دي یا ذهن کې اوس نشته الله د ټولو مغفرت نصیب کړي اعلی درجې د ټولو نصیبه وګرځي اله العالمینه خدایه زمونږ د ټولو فریشانۍ ختمې کړي یا الله څومره زمونږ چې مشران قبرونو کې پراته دي الله والدین استادان مشایخ مقتدیان الله د ټولو قبرنا منور معطر وګرځي رب العالمین خدای منتد قبر الله زندگی درنا والا خوشحالی والا زندگی را نصیب کی الله باقی زندگیم د حضور پاک په محبت کې تیرا کی الہ العالمین سمر دوستان الله زمانه په غیب کې د مدرسې سره مینا ساتلې محبت ساتلې الله دوال جهان خوشحالی نصیب کی زمنګا نه بعد زمنګ بچو باندې چې الله سره خلې الله پاغي باندې د شفقت आवाज کړي پروردگار عالم اغوی سره خپل خوشحالی یو ذکری رب العالمین خدای د دوالو جهان خوشحالی نصیب کی بچو باندې خوشاله کی مال اولاد کی برکتونه واچي الہ العالمین خدایا سوک چې زمونږ رضا غواړي الله د اغوی د ژوند د اغوی رضا په ژوند کې ته نصیب وګرځي خدای ته خپل رضا نصیب کی په هر عمل کې خپل رضا نصیب کی الله کریم زمونږ مدرسه او ټول دینی مدرسې چې څومره دی الله د ټولو ترقی د خوشحالۍ د کامیابۍ اسباب مهیا کی انشاء الله د جمعه د پاره مونږ چې کوم عزم کړو موسم برابر شو انشاء الله را رواني جمعه کې به انشاء الله د مدرسې مونږ د جمعه افتتاح کوو بیګای او انجنیر صاحب اسلام آباد نه زمونږ د مخکینی حج مرګره هغه راغلو نو هغه ویل تاسو د جمعه کې راشي نقشه به برابر کړم انشاء الله مونږ هغه سره خبره کوو د جمعه کې انشاء الله د نقشې انتظام برابرو او بل جمعه کې به انشاء الله د جمعه کار شروع کوو تاسو له درخواست روچ د جمعه مونږ په پندونو د بار ملکونو نشو جوړول سرنګ مو چې زمکه واغستله اومکه قربانی درنه اوس به جمعه غواړي معزز او عظیم قربانی وکي دا دنیا به پاتې شي دا کورونه پاتې کیږي دا بچی پاتې کیږي دا هر څه د دنیا دنیا کې پاتې شو معزز دغه جمعه بنیاد بکیدو ان شاء الله مونږ او تاسو به کیدو نور جوړول د الله کار دی مونږ باندې صرف حرکت دی برکت اچول د الله کار دی الله رب العالمین اولا خدایا زما د فقیر او گناهګار یا الله زما مال د دې تعمیر د پاره قبول کی خدایا خدایا زما مال الله د دې تعمیر د پاره قبول کی الله خدایا زما مال د دې تعمیر د جمعه ته پاره قبول کی الله خدایا زما د دوستانو مقتدیانو الله د دې حاضرینو الله مال د دې جمعه د آبادی ترقی د پاره الله قبول او منظور کی خدایا من بزو دا دنیا د چا نه ده دا دستا دا الله خو یا الله زمونږ په ژوند باندې خدای زمونږ دا جمعه ډیر مزیدار خدای مونږ ته ډیر زر یا الله مونږ ډیر تلوار کو او زری غواړو الله سالو خدای د خداوند متعال یا الله مونږ ته نقشه خسته برابر کی یا الله مونږ سره د غیب نه امدادو کی یا الله ته زمونږ رب زمونږ خالق زمونږ مالک الله د دنیا نظام ته چلے دا زمونږ عقیده ده کستا امداد نه په پیسې مونږ نشو چلاولې په پیسې نشو جوړاولې خدای تیرا ته جوړ کی الله الله تیرا ته جوړ کی خدایا خدای زمونږ مال پکې قبول کی زمونږ مقتدیان پکې قبول کی زمونږ دوستان پکې قبول کی یا الله زمونږ دا مدرسه د تمام امت لپاره الله د هدایت مدرسه وګرځي الله چې څومره مرګرو دعاګانو درخواست کړي الله د ټولو دعاګانې قبول او منظوري کی خدایا زمونږ دا مقتدیان او څومره دوستان چې دی خدایا را روان کال ته مو الله حرمین شریفینو کې یوځای کی الله یا رب یا ارحم الراحمین خدای چې څوک درنه ستا د محبوب روزه په محبت غواړي خدای سره زمونږ الته حاضری نصیب کی الله الته حاضری نصیب کی الله الته مصر حاضری نصیب کی اخر وخت مو الله دا کلمه نصیب کی لا اله الا الله محمد رسول